اول سپاره کې مونږ ته انسان د عزت لار معلومه شو. انسان کې عزت په دنیا کې ګوره غلط لار باندې روانه، انسان کې عزت په مال کې ګوره په غلط لار باندې روانه. که عزت ته چرته کې اگر دنیا په ډگریانو کې ګوره غلط لار باندې روانه. کله جستان کا آدم علیہ السلام الله پیدا کو، الله د عزت لار ورتا بالفعل چې کم دین او اخوا هغه پرشتي نورانی مخلوق اگر ترابی مخلوق دا نورانی مخلوق ته چې کم دین مسجود وګرځو. منګره قران مخ کې لاړو اول سپاره نه دویم سپاره ته وروختو، منګ تر دویم سپاره په اخر کې د طالوت او د جالوت واقعا په نظر باندې رااله. جالوت د کفارو یو مشر دی، مسلمانانو سره ظلم کوي، بنی اسرائیل سره ظلم کوي. بنی اسرائیل رالل د خپل دور پیغمبر نه مطالبه وکړه، د رب نه سوال وکړه منګ چې کم دی یو بادشاہ راکړي، د هغه بادشاہ په سرپرستی کې منګ د هغه جالوت کافر سره جهاد وکړو. الله چې کم دی هغه مسلمانانو بنی اسرائیل لا یو پیغام یو بادشاہ چې کم دی نو ورکړه، د هغه بادشاہ نوم دی طالوت، د کافر د بادشاہ نوم دی جالوت. خلکو اعتراضونه شروع کړل، علما ناس دي، خلکو اعتراض وکړو دله خو ولم یو تساعت من المال، دله خو مال نه دی ورکړی شوی، دا خو یو غریب سړی دی، دا خو خپل بيزي سړی، دا خو خپل ساوري سړی. الله فرمایل اے انسانانو حکومت د پاره د مال ضرورت نشته، بادشاہي د پاره د مال ضرورت نشته، د کم یو څه چې ضرورت ده ما نه مخکې مولانا صاحب فرمایل دا نقطه په خلکو باندې بدلږي. الله چې د بادشاہي د پاره کوم نقطه چې کم دین وزکړه، الله فرمای ما دل عزت زکه ورکو، ما بادشاہي زکه ورکا وزاده بسطه فی العلم والجسم، ما په علم او جسم دوانو کې دل چې کم دین ترقی ورکړی را پته ولګی را. آدم علیہ الصلوۃ والسلام لا الله عزت په سبا باندې ورکړو په مال باندې. تاسو ولورې د آدم علیہ الصلوۃ والسلام لا الله عزت په سور کړو په علم باندې. دیو خواجی کم دینا مونگ دویم سپاری ترالو طالوت لا اللہ عزت ورکو پا علم بان. اللہ فرمائل وزادہو بسطتن فی العلم والجسم، اللہ فراخی پا علم کے ورکڑوا، اللہ فراخی پا جسم کے ورکڑوا. ہاں بادشاہانو جی کم دے پخبل باندے پخبل لاس باندے بھائی جہاد کو، جسم ہم دا غالا اللہ علم ہم ورکڑو. پتہ ولگے دے عزت دا عزت انسان عزت جی کم دینو اللہ یخودے دا صرف و صرف پا علومو کرے. دنیا سر دے انسان عزت سب قسم تعلق نشتے. منگ لاڑو قرآن باندے منگ نظر چی کم دینو گرزو منگ دویم سپارے نلاڑو دولسم سپارے لا دولسم سپارے کے منگ تیو صورت پا نظر باندے راگے اغیت سورہ یوسف خوندور صورت تے اللہ ورطا بہترین قصہ ویلی دا. اگر سورہ یوسف چی منگ تا پا نظر راگے منگ وقت یوسف علیہ السلام لا اللہ پا دنیا کی دو نعمت ورکڑو. یو نعمت دا حسن دے، دویم نعمت چی کم دے یوسف علیہ السلام لا اللہ نبوت و علم ورکڑے. یوسف علیہ السلام رنبے نعمت چکم حسن دے دا پیدائش سر اللہ تعالیٰ اغا نعمت ورکڑے رے. منگا وقت الحسن یوسف علیہ السلام لسمرہ ترقی ورکڑا. یوسف علیہ السلام سر حسن دے دا حسن سر جکم دے رون روان کو پلاری پہ گزارون وکل دا یوسف علیہ السلام سر حسن دے سر دا حسن رون کویتا ورواچو حسن چکم دینو حسن یوسف علیہ السلام دا کوینا بچ نکو. من قتل حسن د یوسف علیہ السلام سره سره د حسن یوسف علیہ السلام د کوی په یخ کی زندگی بسر کئی د کوی د یخ نه حسن راول وستو. من وقتل کم حسن د یوسف علیہ السلام سره هغه حسن په وجه باندې هغه حسن سره چې کم دی یوسف علیہ السلام باندې بولی کیږي. د یوسف علیہ السلام نه غلام جوړ شو، حسن چې کم دی د غلامۍ نه بچ نکو. هغه حسن د یوسف علیہ السلام سره قافلی روان کو مصر ته کم دین ورسو. مصر دتلون حسن بچ نکو. اگر حسن دے یوسف علیہ السلام سر دے مصر کی پاغبان بولی کیگی. بیا ہم دے یوسف علیہ السلام حسن یوسف علیہ السلام بچ نکو. اگر حسن دے یوسف علیہ السلام سر دے سر دے حسن پا یوسف علیہ السلام بانے زلیخہ جی کم دینو حملہ کئی، زلیخہ پی الزام جی کم دینو لگئی. حسن دے یوسف علیہ السلام سر دے اگر حسن یوسف علیہ السلام دا جیل پا دن تورو تنبو بانے بن کو. اللہ فرمائے انسانا دا عزت راز وینا دویم نعمت چکم دین وینا. اللہ فرمائے ولما بلغ شدو آتینا حکم و علما. یوسف علیہ السلام قوت ترسی زوانی ترسی اللہ نبوت و علم ورکی وزد علم کارنامی وینا و دا یوسف علیہ السلام عزت وینا.
حسن سرا یوسف علیہ السلام تا مصائب اور رسی حسن یوسف علیہ السلام نہ بچ گئے کلچ اللہ فرمائی ولما بلغ شد اتینا حکم و علم اللہ د زوانین پس شکم دین علم ورکی اول د علم راز شکم دین وینا علم انسان لکم عزت ورکی مائی د انسان د عزت راز اللہ تعالی پولومو کی دل خفیہ یا خود رے انسان لکم وقت نستا آدم علیہ السلام نکا پیدارے اللہ تا تر علم راز خولے د علم او دا عزت لاری در تخولے نن چکم دینو قیامت تخولے خبر نزدیشا تاجی کم دے عزت اغلار تنن رضی پوری وانا پیجندا یوسف علیہ السلام لا اللہ چکل علم ورکو علم چکم دے یوسف علیہ السلام لا یو خاص علم اللہ دا خوب دا تعبیرون ہم ورکو دا طولن اول علم توگورا دا علم عزت توگورا کم حسن چی یوسف علیہ السلام پا جیل نلستلے رے نن با اغا علم یوسف علیہ السلام اول دا اغا جیل چکم دینو پہر کئی کم علم کم حسن چی یوسف علیہ السلام جیل تے نے استلے رے آغا علم بہت رازی دے یوسف علیہ السلام نے وہ بادشاہ جوڑائی اول دے یوسف علیہ السلام علم یوسف علیہ السلام نے عزت ورکو بادشاہ جی کم دینو خوبی نہیں دا خوب تعبیر سوگ نشیستے زیاغ کس پا یوسف علیہ السلام پسے دے یوسف علیہ السلام دا جیل مرگرے زی دا خوب تعبیر چی کم دینو تپوسی اول بادشاہ تپوس گئی دا سوگتے پا جیل کے مالی دمر سید خوب تعبیر ہوئیستو ماتے طریقہ کار مخو دمرا لوی علم پا جیل کی دن سگوری دا ٹولن اول یوسف علیہ السلام پا زی قاصد لیگی یوسف علیہ جیل روزا لوی علم دن پا جیل کی جی کم دین سگوری اول یوسف علیہ السلام دا جیل نبار شد علم پا بنیاد باندے داغین پس شکم دے بادشاہی وقت پوس کے یوسفہ کما ادھر خوخرا یوسف علیہ السلام دے مصر وزیر خزانہ جوڑ شو رو یوسف علیہ السلام دے مصر بادشاہ جوڑ شو اگر یوسف چی پا کم بانے دا حسن پا بنیاد بانے پا یوسف علیہ السلام بانے بولی کی دا وز دا علم طاقت ہوئینا دا علم عزت ہوئینا یوسف علیہ السلام دے مصر بادشاہ شو اللہ دے مصر خلق تخو اے دے مصر خلقو کم وقت چی رد سر دا علم صفت نو صرف دا حسن صفت اور سرا دا آغا یوسف تے جی مصر تقافلی روز تاسو جی کم دینو بولی پربا نکولا دا دا سر قیمت تاسو رو رو خیجو نن چی اور سر علم راوے نن بس تاسو را سر بولی جی کم دینو دے کئی تفسیر مظہری عجیبہ خبر لکلی دا یوسف علیہ السلام غلط جی کم دینو سٹور کرا او کالا مسلسل وقات رازی اول کال بانے چی سنگا قات راوے خلق رازی یوسف علیہ السلام غلط سٹور کرے را خلق رالی یوسف علیہ السلام اور توئی زب غلط بل سنور کوم صرف پا نقدی پیسو باندے بور کوما یو کالا پر یوسف علیہ السلام دا مصر خلقو نے جی کم دے مصر خلق رازی یوسف علیہ السلام نے پیسی ورکی نقدی یوسف علیہ السلام غلط ورکی کال چی کل پورشو مکمل دا مصر پیسے رالے دا یوسف علیہ السلام سر خزانہ کے جمع شوئے دویم کال راوے خلق تپوس کے وصف من پا سوانستان غلالو زمان پا سوناو چاندے باندے غلالے دویم کال دا مصر سوناو چاندی رالا دا یوسف علیہ السلام سر جمع شوا دریم کال تا سوناو چاندی پاتے نشوا دریم کال راوے یوسف علیہ السلام تا وصف غلط پا سوان دیالو دا خوہ کالا وقاس سالی دریم کال جکر شوروشو یوسف علیہ السلام وی خفل ساوری راوڑی پا مائرہ خرسوئی زبا پر ساورو کی تاثر غلط درکوم دریم کال دا مصر ساوری رالل دا یوسف علیہ السلام سر جمع شول سلورم کال چکم دینو راوے قاسالی بیام نر ختم شوے یوسف علیہ السلام تا خلق ہوئی منگ با پسوان دی غلالو علا غلامان راولی پا مائی خرسوئی زب غلط درکوم دا مصر دا طول غلامانو یوسف علیہ السلام مالک شو پینزم کال چکم دینو راوے یوسف علیہ السلام تا خلق ہوئی منگ پا پینزم کال باندی با پسوانستان غلالو علا پا ما پس خپل جیدادون لکئی خپل ازمکی پا ما پسی لکئی خپل کورون جی کم دینو لکئی پا یو کال کی یوسف علیہ السلام دا مصر دزمکو مالک وگر زیدو دا مصر دزمکو مالک ہوندے دا ساورو مالک ہوندے دا غلامانو مالک ہوندے روپیہ و نقدی یوسف علیہ السلام سر جمع شوے سوناو چاندی یوسف علیہ السلام سر جمع شوا شپگم کار راوے خلق یوسف علیہ السلام توے وسق نور سا باقی پاتی نری منگ با غلستانا پا سبان دی علو مظہری ہوئی پی شپگم کال باندے یوسف علیہ
والسلام اعلان وکړو خپل بچی راوړی د دیو په سرونو باندې تاسو له زغله در کومه یو کال پورې د مصر تمام بچی د یوسف علیه السلام غلامان وګرځیدل اوم کال اخرنه راوي د مصر خلک یوسف اوس په منستانه په سبان غلالو یوسف علیه السلام راځه خپل سر چې کوم نو قیمت لګوي ما ته خپل سر غاڼه کوي د سر قیمت وای زب پاغي تاسو له غله در کوم اوم کال چې تیر شو یوسف علیه السلام د انسانانو د سرونو مالک وګرځید داولی الله علم ورکا ولما بلغ شده واتینا حکم و علما اول د حسن صفت ایس بچاو یوسف علیہ السلام لور نک کله چې د علم صفت راغې یوسف علیہ السلام د مصر د هر یو سی مالک وګرځید الله خول چې کله د علم صفت نو دا یوسف ته د په سر باندې تاسو بلی کولا نن ور سره چې کوم د علم صفت راغې نن تاسو سره سر قیمتونه تاسو له درکړل مصر ټول د یوسف علیہ السلام ټول د یوسف علیہ السلام غلامان ټول د یوسف علیہ السلام په ملکیت کې هر سره رالل کله چې کال ختم شو قاص صالح ختم شو یوسف علیہ السلام راځي خپل کورونه له هم راځي خپل جیدادونه هم والي خپل نقدي هم والي سونا او چاندي غلامان ساوري چې کم دین هم والي بچیوم خپل بوزه ما تاسو آزاد کړی ما صرف تاسو ترا خو چې زاغه یوسف یم زجی کم دیر یو پیغمبر بچی ما زه غلام نیم تاسو ما په سر باندې بلی کولا نن ما تاسو ته خول چې سر بلی چې کم دیر سي شهره نو منګه د عزت لار چې کم دین ورکه کړی را څوک روان دي عزت په امریکا کې لټای څوک ګوري سعودیا کې ګوري څوک په بل ملک کې ګرځي را ګرځي الک ولې زما چاته به عزت نشم من اصل لار د عزت ورکه کړی را کم چې الله د آدم علیه السلام سراغ لار چې کم دینو پیدا کړی و